هلاکو خان دا په منګولو کې ډیر لوی بدمعاش او ډیر لوی ظالم حکمران تیر شوی ده. دا د چنګیز خان په لمسو کې راځي. بغداد چې کله د فتح که ډیر زیات بشمیره مسلمانان د قتل باندې ورسول، ډیر مسلمانان د شهیدان کړو، ډیر لوی ظالم و د مسلمانانو ډیرې بې ګناه وینې د تو کړي دي، ډیر مسلمانان د په شهادت باندې رسولي. دغه هلاکو خان د مرګ یو عجیبه واقعه مورخینو لیکلې ده. کله چې د یو د مسلمانانو علاقه فتح کړه، د مسلمانانو علاقه یې ونیوه، په خپله قبضه کې واخیستله، د هغې علاقې ټول مسلمانان یې راجمع کړل او په دریو صفو باندې تقسیم کړل. درې صفو کې ودرول، یو دشت بیابان یو علاقې ته یې بوتو او په هغه علاقه کې د مسلمانانو درې صفونه ودرول. لور په لوره د هلاکو خان فوج په بدل ده. هلاکو خان په دغه ورځ باندې فیصله کړې وه چې په دغه ورځ باندې به دغه ټول مسلمانان سنن د ما په قبضه کې راغلي دي، ما نیولي دي، دغه ټول مسلمانان به زه خپل مخامخ قتل کوم، د دغو وینه به زه توم، د ما په حکم سره به د دوی نن وینه تویږي. نو ټول مسلمانان یې په درې تقسیمه باندې په دریو صفو کې تقسیم کړل، درې صفونه ودرېدل. هلاکو خان خپل جلاد ته حکم کې چې د اول صف له سر نه شروع سه اول سب کې چې کوم په سر کې کس ولاړ د دغه سر وهل شروع. هلاکو خان خپل ورته ولاړ د نظاره کې او دغه د مسلمانانو قتل، دغه د مسلمانانو شهید کول، دغه د مسلمانانو وینې توول، دغه هلاکو خان ته ډیر خوند ورکاوه. کله چې جلاد شروع سو، د مسلمانانو هغه صفونه چې درېدلي دي د اول صف، په اول صف کې چې کوم کسان ولاړ دي د هغو سر یې قلم کول شروع. په د اول صف کې یو سپین ږیری ولاړ دی. کله چې د سپین ږیري وکتل چې په اول صف باندې حمله شروع سوه، جلاد کاروایي شروع کړه، جلاد د مسلمانانو سرونه وهل شروع کړو. چې کله جلاد د سپین ږیري بابا ته ورنږدې سه، دغه سپین ږیری بابا وروسته سه دوم صف کې ودرېده. کله چې دی دوم صف ته روانېده، هلاکو خان نظر په دې سپین ږیري باندې ولګېد. سپین ږیری بابا دوم صف کې انتظار کې د خپلې وارۍ، یو صف ختم سه، جلاد په اول صف کې ولاړ مسلمانان ټول په شهادت باندې ورسول. دوم صف واری راځي، په دوم صف باندې جلاد شروع وکړله، د مسلمانانو سرونه قلم کول شروع کړو. د وینې فوارې روانې دي، د هر جسم نه د وینې فوارې پورته کیږي او هلاکو خان د هغو وینو نظاره کوي. لیکن ورسره په د بابا باندې د هلاکو خان ډیر سخت نظر ده. کله چې جلاد بیا دغه سپین ږیري ته قریب ورغی، دغه سپین ږیری ولاړ دریم صف ته ولاړ منتقل سه. هلاکو خان په سپین ږیري باندې ډیر سخت نظر وساته چې آخر دغه سپین ږیری به تر څو پورې پښه بل صف ته ولاړ سي، بل صف ته به منتقل سي، د ده خلاصېدل ناممکن دي. دوم صف باندې جلاد کله چې کاروایي ختمه کړله، د دوم صف کسان ټول په شهادت ورسول سه. په دریم صف باندې کاروایي شروع سوه، په نمبر باندې مسلمانان په شهادت باندې رسیږي. هلاکو خان په سپین ږیري باندې نظر ساتي. کله چې جلاد سپین ږیري ته ورورسېد او د سپین ږیري نمبر راغی، هلاکو خان په خپل جلاد باندې آواز وکړ چې صبر، دغه سپین ږیری تر څو پورې مه قتل کوئ، یوه څو پوښتنې د ده نه لرم. هلاکو خان په اس باندې سپور، په تکبر او په غرور کې خپل هغه ګرز، هغه توره یې په لاس کې د دغه سپین ږیري طرف ته ورځي او پوښتنه ورنه کوي چې ای بابا په اول صف کې ولاړ وې. کله چې د اول صف سرونه قلم کېدل شروع سو، دوم صف ته ولاړې، بیا دریم صف ته ولاړې. د دې وجه څه وه، ته ولې وروسته کېدلې، وروسته صفو ته د منډې ولې وهلې؟ سپین ږیری ورته ګویا څه، ای بادشاه سلامت، زه د کور واحد هغه فرد یم چې زه په کور کې ټولې بچیانې لرم، واړه ماشومان دي، څوک داسې کس په کور کې نه لرم چې د هغو پرورش وکړي، د هغو لپاره رزق وګټي او د ما کور ته، د ما اهل و عیال ته، د ما بچیانو ته هغه رزق ورکړي. نو له دې وجې چې ما دغه تګ چې د ما د یو صف نه بل صف ته وای، له دې وجې و چې کېدای شي زه په دې دوم صف کې بچ سم، بیا دریم صف ته له دې وجې ولاړم چې کېدای شي زه په دې دریم صف کې بچ سم. هلاکو خان ورته یایي چې ای سپین ږیرې تا ته معلومات نسته، نن د ما نه هیڅ کس بچ کېدونکی نه ده، نن به په دې صفو کې ولاړ ټول کسان قتل کیږي، دا هیڅ ممکنه نه ده چې ته دې خلاص سي. او هلاکو خان په خپل تکبرانه انداز کې په اس باندې سپور خپله توره د لاس نه اوچته کی او بیا یې کیچ کی. یو څو وارې چې کله هلاکو خان دغه خپله توره له لاس نه اوچته
غرزاره کی او بیا یې کیچ کوي یو وار د هلاکو خان د لاس نه دغه توره خطا سوه او لاندې غورځېدله هلاکو خان چې کله دا کوشش وکړ دغه توره مځکې ته د رسېدو نه مخکې زه کیچ کم او زه ونیسم د خپل اس نه یو طرف ته هلاکو خان ورکوغ سویا او ټیټ سویا کله چې هلاکو خان د اس نه ټیټ څه د تورې راخیستو دپاره د تورې کیچ کولو دپاره د تورې نیولو دپاره یوه پښه یې له رکاب نه راووتله او توره لاندې د تیږې سره ولګېده د تورې د کړنګ د آواز نه هغه اس ویرېدو اس وډارسه نو اس په لګتو باندې شروع وکړله هلاکو خان یوه پښه په رکاب کې او یوه پښه یې له رکاب نه وتلې او د اس نه وغورځېده یوه پښه یې په رکاب کې بنده سوله اس دومره خوف او دومره خشیت او دومره ډار په اس باندې راغی چې اس په منډه باندې شروع وکړه هلاکو خان یو طرف ته راځړیږي اس منډې وایي فوجیانو دغه مجرمان چې کوم باقي پاته و دا یې په جای باندې پرېښول او په خپل بادشاه پسې منډې وایي اس یې کنټرول کوي لیکن اس د کنټرول نه وتلی اس په منډه باندې لګیا ده په دشته بیابان په تیږو کې منډې وایي د هلاکو خان سر د تیږو سره لګیږي زخمی چوره چې تر څو پورې اس نیوی د هلاکو خان ټول جسم چوره سوی و سر یې ټول زخمی سوی و یو څو ملټو نه بعد هلاکو خان وفات څه او الله رب العزت خپل انجام ته ورساو نو محترم ورونو هر انسان په دنیا کې چې څومره طاقتوري څومره قدرت لري څومره ظلم وکړي څومره دبدبه یي څومره د حکومت یو ورځ به د الله رب العزت حضور ته ځي یو ورځ به د الله رب العزت عدالت ته دی خامخا ورځي دغه خپل دبدبه دغه خپل رعب دغه خپل هغه ظلم دغه خپل کوم حکومت چې ده دغه به پوښتنه الله رب العزت دنه ضرور به ضرور کوي ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت هوښیار سړی هغه څوک ته چې چا خپل نفس وپېژندوی د آخرت لپاره یې تیاري وکړله دنیا ته چې انسان راغلی د دې مقصد دغه ده چې دی د آخرت لپاره کوشش وکړي خپل آخرت ښایسته کړي خپل قبر ښایسته کړي هغه د قیامت په ورځ باندې حساب کتاب چې د انسان سره الله رب العزت کی په حساب کتاب کی د الله رب العزت په حضور کې د سرخرو او کامیاب سي